بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه تاسو په د کورس کې یو ماډیول د آفس اتوميشن آفس اتوميشن کې اصل کې موږ سره مختلف قسم دلته مو سره لیدي د فایل کولاو دی په دغه کې بزولي کوم چې په آفس اتوميشن کې موږ سره چشه چشه یوس هغه صرف هغه فلور ته جوړوم بیا ته پکې چې څومره دی د ټول پکې ګورو اولنۍ موږ سره چې دا کوم مو کولاو کړلو دغه موږ مایکروسافت ورډ یو په دغه کې یو ماډیول موږ سره چشه ایم اس ورډ چې دغه کې به تاسو مختلف قسم ایم اس ورډ چې شي لپاره استعمالي ګالری دا پیله ماډیول دی موږ په دغه کې به په ډیټیل کې دا شی راشي دویم پکې چې شی دی موږ سره دی دویم پاور پوینټ دریم نمبر پکې چې شی دریم پکې موږ سره دی ایکسل او څلورم نمبر په دغه سمستر کې تاسو نشته خو زه به په دغه کې تاسو ته وکم چې موږ سره چې شی ایم اس ایکس ایکسس ایم ایس ایکسس چه شی وی ایکسل چه شی وی دا بو ټول تاسو پیژنو خدا غا مین ماډیول دی چې په دغه کې د اولنی درې چې دا کوم مو سلیکټ کړل هایلایټ چې شول دا موږ سره په دغه کورس کې دغه درې او تل یو پیپر په دغه سنگل پیپر د اختصاصي اخت افس اتوميشن یي اوس ورډ چې شی د پر استعمالي کی په دوزه کې زور سره لیکم نور بیا په ډیټیل کې سودا موږ سره استعمالي کی کور دا چې دا وړه وړه پوینټونه ته مو ولي کله دا په چې شي کې دا په ایم سی کیوز کې را درومي ایم اس ورډ یوز کیږي چې شي لپاره نو دا استعمالي کی موږ سره ډاکومنټیشن د لپاره یا مثال په تور باندې دل تر غلي چې پاور پوینټ چې شي د لپاره استعمالي کی دا موږ سره استعمالي کی د پریزنټیشن بیا استعمالي کی څنګه هغه پورا چپټر دی په لږ پورا نیم کورس دی خو بهر حال چې صرف په نامه باندې خو تاسو پیژنئ چې دا چې شي د لپاره استعمالي کی دا موږ سره د مختلف قسم چې شي لپاره استعمالي کلکولیشن اینڈ انالیسس دا موږ سره د کلکولیشن او انالیسس د لپاره استعمالي دا چې شي لپاره استعمالي دا موږ سره د ډیټابیس ډیولپمنٹ د لپاره موږ سره جوړیږي اوس دا خو مطلب د دغه سافټویر یوز شولو اوس موږ فار ایگزامپل چې کوم د اولنۍ ماډیول دی دلته مو دا سلیکټ کړلو د اولنۍ ماډیول فار ایگزامپل سلیکشن نه بعد اوس زه مکمل د دغه په ډیټیل باندې سم دا زه چې څنګه اندازه سیو کوم ځان سره تاسو ته ریفرنس ته پوره مودا چې یو کړو په ډیسکټاپ باندې مې سیو کړو اوس دا کول او شوې سرنګ کول او ویګي دا موږ د سٹارټ نه اوس دا شوري کوو دا مو ختم کړلو اوس دا فار ایگزامپل کدل ته وکسو د بل فایلم کول او دا بم زبان کم دا مم بند کړلو نه سیو کم ځکه چې په پاکستان کلم چې موږ مایکروسافت ورډ اوس دلته مو چې شي کړې مو دلته دخته موږ چې یو د لاندې کومه ایریا موږ سره ښکاری د مختلف فولډرز چې پراغلي د مختلف قسم سافټویر پراغلي دخته موږ تاسو بار یو په تاسو بار باندې بدل تک خیال وکي دا دوزه کې مو کول او کړې اوس نه خو دلته شته دا ای دوزه نم چې شي کړې شم دا کول اواله شم نورمالي دخته موږ چې یو پینګ پی آی این دخته موږ دا اوس څنګه دوزه کې موږ پین کړې دی نو دا به موږ اوس موږ وګسو چې څنګه موږ پین کړې کولاوې دلو د مایکروسافت د ډاکومنت موږ لته په اولنی لاین کې وکړو چې دا د ډاکومنټیشن د پوره استعمالي یوز ډاکومنټیشن کوم کوم قسم پکې کیږي یا په ټایم ټو ټایم اوس پکې ګورو اولنی ټاسک موږ چې شه دی چې مو سره فور ایگزامپل ایم اس ورډ کولاوې دل سرنګ کیږي اولنی دا چې دای موږ سره د مایکروسافت یو سافټویر دی هغه آفس په نامه باندې اچ انسټال کې تو سره بدا په اټومیټک په خپل باندې انسټال شي په سافټویر کې ملټیپل سافټویر دي چې یو پکې چې شه یې موږ سره ورډ د ایم اس ورډ ورته ای مایکروسافت ورډ اوس دوزه کې دا مو پین کړې په دغه باندې م کلیک وکړلو یو پیرا مو سره چې شه وشو دا کولا وشولو اوس په دغه کې دا تیار بلټین فارمټس دي چې په دغه فارمټو کې خود شه نه جوړې په دغه چې کلیک وکې انده لیکلم په کې روشي په دغه کې صرف ایډیټینګ وکړه فلحال موږ چې شه کوم یو بلانک ډاکومنټ اخلو په دغه باندې م کلیک کړو دا مو سره کولا وشولو دا یو طریقه شو چې مو دوزه کې کړې د شه مې پین کړې مې دویمه طریقه چې دا م فور ایگزامپل ختم کړلو زب په کومه موږ سره چې د وینډو بٹن دی په کیبورډ باندې دا م پریس کړلو اوس دلته مو سره چې شی وشو دا د سرچ ته پوره اکټیو شولو سم نه به سرچ ته پوره زه ګورې کیبورډ نه آر یو ان لیکم دا اوس مو سره چې شی وشولو مطلب دا چې دا سرچینګ مو سره دا یو وړو کې اپلیکیشن دی چا موږ اختصاصي یو وخت موږ رن یو اوس په دغه باندې مو هغه رن ولې اپلیکیشن راوستو چې انټر مکړلو نو دای مو سره چې وشو دا هغه کومنت انټرفیس چې دغه اپلیکیشن ولې دای مو سره کولاو شولو اوس زه چې غوړم چې د رن نه د کماند پرامپټ د رن نه زه چې کولاو کوم چې د کومي موږ سره د مایکروسافت ورډ دی یغه د پر موږ سره کماند دی تاسو به ولي کو دبليو دلته لیدي مو کار کوي اپراتور یې کړه او پاتیر کلاس کې نو هغه جوړ کماند پکې پروت دی تاسو به نه یې کړه تاسو سره بنر سی مو وین ویلی کلو ڈبلیو آئی این او بیا با بسیت شے ویلی کم ڈبلیو او آر ڈی مطلب ورڈ دا پورا ایم ایس ورڈ دا پورا دا ورڈ چکم دے دا مو ویلی کلو دوزا کی بزیت شے وکم اوکے مانے بکلیک وکم
څه شی وشو دغه نه مې موثره کوله او شو دی بله طریقه شوه. اوس فار اگزامپل دغه نه علاوه که مطلب دا شارټ کټ توله نه ویزده چې دا په رن کې به څه شی لیکي او څرنګې بې لیکي او رن به څرنګې راولي په دغه باندې نه پوهېږي. دلته پینم نه دی زه غواړم چې زه ورډ راولم نو بله طریقه چې شو دلته مو رایټ کلیک وکړو په دغه باندې دلته مو سره نیو راغلو رایټ کلیک چې کوم مطلب دا بټن د ماوس ولایي پر رایټ سایډ باندې چې کوم بټن دی دا باندې مو کلیک وکړلو دلته مو سره ګوره مختلف قسم اپلیکیشن راغلل په دغه کې که تاسو وکسو یو مونږ سره څه شی ولې مایکروسافټ ورډ ولا راغلی دی چې په دغه باندې زه کلیک وکړم نو مو سره به څه شی وشي دغه نه به مایکروسافټ ډاکومنټ به دلته کریئټ شي او کلیک سره به مو سره کولا وشي. خدای بله دریمه طریقه شوه دغه نه علاوه فار اگزامپل دلته زه د سټارټ له راغلم په دغه سټارټ کې مو سره مختلف قسم اپلیکیشن دي نو که دوزه کې زه وګورم ما چونکې دا وخت استعمال کړی دی یا ریسنټلی استعمال کړی نو دوزه کې مې مو سره دا شی راغلو په دغه باندې چې زه کلیک وکم دغه نه مو سره څه شی وشولو دا کولاو شولو. فار اگزامپل ما استعمال کړی یم ریسنټ نه په فرسټ ټایم باندې مې انسټال کړو زه دا بیا به کوم ځای کې ګورم دلته راغلم دلته ما سره آل ایپس یا آل چې کوم پروګرامز دي دا آپشن راغلو دغه سایډ چې کوم دا مینیو بار دی دا به څه شی وکړي دا رولر دا باندې به ته لاندې راشي دوزه کې به د مایکروسافټ په نامه باندې یو فولډر جوړ شوی چې کوم یو مایکروسافټ تا انسټال کړی ما بیر سره وښیي دلته اوس مایکروسافټ آفیس دو ما ورته چې دا په آفیس کې مختلف قسم سافټویر دي اوس زه پکې کوم یو کلوم دا به دا ډراپ ډاون چې کومه د ایرو شکل یې ورکړی مطلب په دغه چې کلیک وکړي لاندې چې پکې څومره سافټویر دي ټول یې هم وخل په دغه کې اوس اکسس ما ورته ویي چې یو ماډیول دی چې مونږ به یې کوو داسې فار اگزامپل د ډیټابیس دام یو ځان له دی تاسو د کورس ولا نه دی اکسل پکې مطلب یو ماډیول دی مونږ پکې دا کتای شو دام تاسو په کورس کې نشته دا مطلب د ډیزاینینګ دپاره استعمالیږي دا لینک سرور دام یې تاسو په کورس کې نشته دی دغه باندې د آنلاین کلاسونو دغو کې مطلب ریموټ کلاسونه زه ناست دلته یم کلاسونه په اسلام آباد کې اخلم نو وخت کې دا لینک سرور په تھرو باندې ته کمیونیکیشن کړی شي مطلب آنلاین کلاسونو دغو کې هیلپ ورکوي دغه نه علاوه زه به دا لاندې راولم د مختلف قسم سافټویر پکې دي پاور پوینټ هم پکې راغلی دی په دغه کې په لاسټ نمبر باندې مو سره څه ورډ دی په دغه باندې مو کلیک وکړلو دغه نه مو سره دا کولاو شو دا نه علاوه که مثال په تور باندې دام زه نشم کړی نو بیا به څه شی وکړم بل دغه له آیا زه د کیبورډ څه شارټ کټ جوړالی شم چې زه په کیبورډ اپریس کړم مو سره کولاو شي فی الحال دغه دپاره څه شارټ کټ نشته دی مطلب د کیبورډ د بټن په پریس کېدو باندې چې مو سره کولاو شي زه به دلته راشم دلته مو سره آلریډي دا شته زه به په دغه باندې کلیک وکړم دلته مختلف قسم آپشن مو سره زه به په رایټ کلیک وکړم په دغه باندې مرایټ کلیک وکړلو وخت مې ته ووي چې فار اگزامپل که ته وغواړې چې څه شی وکړې دلته ګوره څه شی لیکلی ان پین فرام ټاسک بار مطلب دا په خپله باندې دا چې کله نه وي او ته وغواړې چې دغه ځای کې راولې نو د ان پین په ځای باندې به پین وي که ما دا ووهلو څه شی وشولو دغه ځای نه ورک شولو زه واپس غواړم چې زه دا راولم په دغه باندې به بیرته رایټ کلیک وکړم اوس په څه شی وکړم پینګ ټو ټاسک بار په دغه مکلی کوکړو نو لاست کې اوس دا لوکیشن خالي دی نو دغه ځکه کې ما سره دا ایډ کړلو ای دغه نه علاوه مثال په تور باندې دلته مو ایډ کړی خدا خو مو شارټ کټ نه جوړ کړی ایډ مکړلو رایټ کلیک به په زوکم دلته مو سره چې شته دا چې په کوم ځای کې انسټال دی هغه لوکیشن لا به مو بوزي اوپن دی فایل لوکیشن په دغه باندې مو کلیک وکړلو دلته مو سره سلیکشن اوس دا کوکسي څومره وګت پاتې دی دغه کمپیوټر کې په سی کې پروګرام کې مایکروسافټ بیا وینډو بیا سٹارټ بیا پروګرام بیا مایکروسافټ آفیس مطلب ډیر وګت ایڈرس دی کنه چې دغه ځای ته رسیږي نو دغه تر رسیدو کې به مختلف دا که اوس پرې واس کړه زه دلته روان کوم ګوره دلته کلیک وکم دا فولډر دی دا کې اوس څومره ډیرو فولډرو کې ما صرف دا سلی کړی که بیا دغه له راشي دا شولو بیا دا شولو دا زه اوس واپس بوزم نو دا کیسه مطلب دا ډیر زیاتو فولډرو کې نه نه دا شی پروت دی واپس زه دا څرنګه راوستای شم فار اگزامپل ما نه سیستم ګارډ ورډ شو د ریورس باندې بیرته روان شوم نو چې په کوم ځای کې ما سره دا سلیک شوی و او دا ما په ورډ دغه کې دا ټول سافټویر هم پروت دی زه صرف څه کوم زه دا ورډ والا سافټویر کې څه چینجز کړل غواړم په دغه باندې به زه رایټ کلیک وکم دلته چې لاسټ له راشم دلته ما سره څه شی پراپرټي آپشن دی په پراپرټي باندې مې چې کلیک وکړلو دلته مختلف قسم پراپرټیز دي چې په دغه کې یو پراپرټي د څه شی د شارټ کټ ولا دی اوس که دلته وکسي شارټ کټ کې څه شی نان دی مطلب دا چې ما فین هر د شارټ کټ نه ایور کړی دغلا زه به څه شی وکم کنټرول چې ما فار اگزامپل دلته مې کلیک وکړلو دا زه ختموم کنټرول او الټ ور سره فار اگزامپل دبليو دغه له ما څه شی ورکړو کنټرول ال دبليو په دغه باندې مې ما سره څه شی چې زه دا پریس کوم اوس دا ما سره دغه لپاره شارټ کټ جوړ شو د ورډ لپاره سره مې دبليو ورکړو ځکه چې ورډ د دبليو نه سٹارټ کیږي چې څه شی مې ولته ورکې دا ضروري نه چې دبليو ته ول خپل نامې په لټه کې ورکا ما باندې بکلو ویږي
سموچو شی وکړلو اپلای مکړلو دای چې ته غوړی چې دا سیټینګ پکې وشي زه غوړم ځکه چې تونه پښتنه کې کوم دی وایرس خو به دا چینجز نه کی وایرس دو امپیر بیا دا کمانډ نشي ایگزیکیوټ کاله کا وایرس کی زبورتین چې دا زکم دا وکا و مکړلو ختم مکړلو زبدام ختم کم اوس ګورو زه چې کم کنټرول ال دبليو دا مې پریس کړلو ما سره چې او شوې دغه نه دا آپشن کولاو شولو نو دا مختلف طریقې چې ته ورډ کولاوي څنګه به کولاوي دا په مختلفو دغو طریقو باندې مونږ یو ورډ فایل کولاوالی شو فور ایگزامپل دغه لزرانه نه وتم نو په دغه کې دا مونږ سره فور ایگزامپل دا مختلف قسم مینیوز دي دغه ته مونږ سی دغه ته مونږ مینیوز دي فور ایگزامپل دا فایل هوم انزرت ډیزاین په دغه کې هر مینیو به ان شاء الله په لاست پورې چې مونږ دا کورس د تاسو دا موډیول ختميږي په دغه کې به یو قسم یو سنگل ټاپک پم پکې نه پاتې کیږي هر شی به پکې ټیچ کیږي اوس مونږ سره بای ډیفالت چې شی سلیکټ ته هوم ولا چې کوم مینیو دا سلیکټ تا اوس کوم وګ سو په هوم کې لون دي مختلف قسم آپشن دي دغه ته سی ای دا فور ایگزامپل دلته مونږ سره کلیپ بورډ یو آپشن لیکلې په دغه کې مختلف قسم آپشن دي دلته فونت لیکلې په دغه کې مختلف قسم آپشن دي دلته پیراگراف لیکلې دا سي دغه کې سټایل لیکلې دلته ایډیټینګ لیکلې دا هر یو سب چلون دي دا ګروپینګ کړه دغه ګروپ ته سي دغه ته مونږ ریبن یایو پر ریبن کې مونږ سره چې شی وي مونږ سره په یو سپیسیفیک ریبن کې د عمر متعلق څه مخصوص پراپرټیز ا پراپرټیز سره ګروپ کړي وا سیمیلر پراپرټی ګوره که فونت مونږ وکسو نو فونت نورمالي چې مونږ چې لیک وخت مونږ فونت یو نو دا فونت ریلیټډ کوم بی سایز وی کوم یو فونت په وی مختلف فیملیز دي دغه لپاره کوم یو سایز بی وی مطلب بولډ بی وی انډرلاین بی وی اټالیک بی وی یا بدا کراس وی دا فونت ریلیټډ خبرې دي اوس دغه نه علاوه فار ایگزامپل که دلته مونږ اوسو د کلی بورډ کلم چې دغه ځای کې تاسو آپریشن کې دغه پیج ته سي دغه ته مونږ کلی بورډ یو یا دغه ته مونږ ډاکومنټ کې کلی بورډ هغه ایریا ته یي چې په کوم کې ته لګیاوي کار پکې کې که چاینه پښتنه وکړه چې یو ډاکومنټ تا کولا وکړو په ډاکومنټ کې کلی بورډ کوم یو دی ورته چې اوس ګوره که وکسي ما سره دا ایریا هم شته دا کمپلیټ ډاکومنټ دی کنه هر هغه پارټ چې په کوم کې مونږ ایډیټینګ کې دی شي مطلب مونږ پکې کار کړی شو وخت کلی بورډ یي دا ډاکومنټ هغه حساب چې په کوم کې مونږ کوډینګ کو یا مونږ پکې څه شی لیکو نو وخت مونږ تیو وخت مونږ کلی بورډ یو اوس مثال په تور دا څه شی په دغه کې چې کوم آپشن دی مطلب په دغه ورکینګ ایریا کې به څه داسې پراپرټیز چې په باندې به مونږ سره اپلای کیږي اوس فار ایگزامپل دا هوم کې چې کوم د اولنی دوا آپشن دی د کلی بورډ والا او د فونټ والا نن کوشش کو چې په دغه کې څنګه څه وکړو چې څومره پر پکې پاسیبل وي ځکه چې زه دا ټولم نن ارته ختمالی شم خو زما مقصد دا نه چې زه دغه شینه ځان خلاص کړم چې تاسو یې زده کړو ځکه چې په ختمېدو باندې خو به یوه ویډیو بې له نیټ نه ډاونلوډ کړم یې دغه سار نه بیا انګریزي دغه ساره پرې کړی خو زده کاله یې ته نه شي مین شی څه شی دی چې تاسو پسې پرېکټس وکړو تاسو یې زده کړو اوس ما سره اولنی چې کوم یو دی فار ایگزامپل دا چې کوم آپشن دی چې دغه ځای کې څه شی وي په دغه کلی بورډ کې دا به پیپلای کیږي اوس که وکسي دا ډیسیبل دي دا کټ او کاپی ولا آپشن که ته ورته وکسي دغه باندې کار نه کیږي ځکه چې ته چې څه شی سالی او دا چې کوم اپلای کیږي دا په دغو دوو نه بعد اپلای کیږي مثال په تور کلم چې دغه آلریډي تاسو سمارټ فون استعمال کړی یو شی کاپی کې نو پسې بیا دا پیسټ آپشن نو سی نو دا پیسټ آپشن اکټینګ کې انیبل شي چې کله مثال په تور په دغه دوو باندې تو یا کو شی کټ کړی وي یا پیسټ کړی وي اوس دلته زه څه کوم فار ایگزامپل په دغه ځای کې زه څه ټیکس لیکم نو دغه لپاره اوس چې زه ټیکس لیکم نو ټایم باخلی دغه لپاره کمپیوټر دغه ورډ تول یو پراپرټی ایر کړي یو فنکشنلټی لیر کړي چې یو لاین کوډ ولیکا مطلب یو لاین مې یو ورډ کوډ ولیکا انټر پس یو هغه چې څومره ته ورډ ایم ریډی کل بیل او کینو په چشي باندې لیکل شي ته به ولیکي ایکول ایکول نه بعد به ولیکي ار ای ان ار ای ان ډی رینډ او دلته بزت شیور کم څومره پیریګرافز د غوړم وړه وړه فار ایگزامپل زه غوړم 15 پیریګراف دا ما انټر کړل چې انټر مکړل په دغه باندې ما سره څه شی وشو په دغه کې وړه وړه داسې دا څه مطلب دغه پیریګراف نشته میننګ لیس ډیټا خو زه چې دا کوم کنسپټ دی دغه کنسپټ کلیر کې دوه پر ما بدا لیکلای نو ما ونه لیکل په یو لاین کوډ باندې ما څه وکړلو ما دغه یو خپل فنکشن استعمال کړو ار ای ان ډی او په بریکټ کې چې کومه ویډیو ته ولا ویر کې دا به تاسو سره ما هم پیریګراف دغه پیریګراف مونږ چې شته دغه ته مونږ پیریګراف یو دغه سپیسیفیک او دغه ته مونږ سی یو دغه ته مونږ پیریګراف دغه څومره پیریګراف دغه 25 داسې وړه وړه پیریګراف جنریټ کړل اوس دا مونږ څنګه جنریټ کړل ځکه چې دلته چې د کومې پراپرټی د فونټ ولې یا مونږ په دغه باندې غوړو چې پیپلای کو ور سره دغه کې چې د کوم فار ایگزامپل ګوره دا مو سلیکټ کړلو چې سلیکټ مکړو د دوړو ته کتای شو د دوړې مو سره چې شو دا مو سره انیبل شول دا زه ګوره هغه کټ ولې دا خو فار ایگزامپل دا اوس مو سلیکټ کړی دا
دا کې به نورم سلیکټ کړم. فار ایگزامپل دا مو چې وکړلو دا ټول چې دا څومره مطلب د پیراګراف ته دا پیراګراف مو دوه ځنه سلیکټ کړو. اول دا چې دغه ځکه کلر ورکم چې پاتې راته لاګي چې دا مو رښتیا یې کړو دغه ځکه نه کټ مونږ سره څه شی وي په کټ باندې. فار ایگزامپل دا مو سلیکټ کړلو په کټ باندې دا کمپلیټلی دوه ځنه یې سکیږي. دلته مو سره چې شی کټ باندې مو آپشن باندې مو کلیک وکړلو مله ختم خوشولو دوه ځنه خو لاړو کوم ځای کې زیټ کم. فار ایگزامپل دلته اٹکوم دلته مو سره شارټ کټ چې شی پیس کنټرول وی کنټرول وی مو ولو په کنټرول وی باندې راغلو کنټرول زیډ باندې مو سره دا کمانډ بیرته ریورس کیږي. زی په شارټ کټ باندې نه دغه ځای کې اپلای کم نو دغه چې زراون هم دغه کې تکتای شي چې پیس سره چې شی لیکلې کنټرول وی شارټ کټ ور سره شی لیکلې کنټرول وی په کنټرول وی باندې مو سره دلته چې شی کیږي. اوس فار ایگزامپل دا مو شکرو په دغه باندې مکلیک وکړل نو ما کار وشو چې کوم په کنټرول وی باندې کیږي. نو دا سره یو دو سوتو په دغه کې به مختلف قسم شارټ کټ دی زب کوم مطلب دا چې په دغه کې لیکم نم په خله به یم چې کله یم تاسو واورو او کوم شارټ کټ هم زیام او کار په کوم ای ځون سره نوٹ کوو. اب په هر لیکچر کې به داسې تاسو سره به شارټ کټ راسي اب تاسو لسته شی کی فائدہ ایر کی په ایگزام کې ایم سی کیوز هم تر اوسی په بازی ټینګ کې سلور پینځه شارټ کټ لیکلي چې دای چې شی د پر استعمالیږي. خو زه مثال په تور باندې دل تزه شی کم دغه لمز څه فارمیټینګ کم په دغه باندې یو بل شارټ کټ ته اپلای کم دغه ټیکس لمو کلر چینج کړلو ټیکس لمو چې کړلو دا مو ول سور کړلو. اوس دغه فونت باندې مو دغه ځاینه په ځپه مختلف قسم اپریشن کم دای مو سره سلیکټ دی دا وخت مو چې وکړلو. فار ایگزامپل مو په کډ باندې کلیک وکړلو زه اوسیل ته کلیک نه کوم ما کار کوم ی دغه لپاره مونږ سره د کیبورډ شارټ کټ استعمالیږي کنټرول ایکس. کنټرول ایکس مو ووهلو دی مو سره کټ شول. اوس کټ ته که نه کټ دلته راغلم په دوزه کې مکلیک وکړو ما ځکه چې نوی پیراګراف ته ځکه کې زنه هټ کم ا نوی پیراګراف په نوی لاین کې شروع کیږي. دلته راغلم زیم چې پیسټ کم او پاس هغه زنه مکټ کړو دلته پیسټ کم کنټرول وی باندې موول ما سره چیرته لاړو دوزه نه لاړو. دا اوس ما سره مطلب دوا قسمه شارټ کټ تاسو په دغه لیول باندې ولیدل یو د کټ ته پوره بل د پیسټ ته پوره. اوس فار ایگزامپل دلته چې دا کوم ټیکس ته دا مو چې کړلو دغه لم زسه فونت مطلب دغه کوم سټایل دی دا ولا چینج کم دغه مو کلر چې کړلو لیټس دغه مو یلو کلر کړلو ور سره دا مو چې کړلو دا مو بولډ هم کړلو لګ مغاټ کړلو. زه غواړم چې زه دا چې کوم زی دغه نه کاپی کوم دلته اوس ګوره وکړه دا بیا اکټیو شول چې کلم ته په دغه ورک بوک کې یا په دغه کلی بورډ کې چې شی سلیکټ کی نو تاسو سره به دا دوه آپشن او اکټیو کیږي. ګوره زه بهر ته کلیک کوم دا مې ډیس سلیکټ کړل ما سره چې شو دا دواړه ختم شول. ګوره زه په کلیک کوم کار نه کی زه په کلیک کوم کار نه کی دا به کله کار کی چې کله زه سلیکشن وکم په دغه کلی بورډ کې سلیکشن مو وکړو تاسو د کلر نه مې ته پته لګي. ګوره ما سره اوس اکټیو کی اکټیو شوې دي. اوس زه غواړم چې زه دغه ځنه کاپی کوم دغه کلیک په دغه کاپی بټن باندې مې مون سره کاپی کیږي د کیبورډ شارټ کټ دغه لپاره چې استعمالیږي کنټرول سی. کنټرول سی باندې مې دا کاپی کړلو زه چیرته راولم زه د خسار لرولم. فار ایگزامپل دلته مې چې وکړلو کنټرول وی مو ولو مون سره دلته چې شولو یې مون سره پیس شو. اوس مونږ ویل چې په کټ او په کاپی کې فرق څه دی په کټ باندې چې کوم ځای کې تاسو سره دا فایل ایگزیست کیږي یو ځنه ختم شي په نوي ځای کې راشي په کاپی کې چې شی وی الته ان کاپی پاتې شي دلته هم راشي. دا اوس وکړه دلته ان کاپی دا مو سره بره ان کاپی راغله نو د موږ سره دا کټ او دا کاپی ولا. اوس دلته فار ایگزامپل دا فارمیټ پینټر چې دی فارمیټ پینټر فار ایگزامپل دا مو سلیکټ کړلو دغه لمو څه کلر ور کړی کنه فارمیټینګ مې پې کړی که زه وګورم چې زه دا لیکل کاپی نه کوم د دغه کوم فارمیټ ته زه دا کاپی کوم. ګوره یو لیکل دی یو په دغه باندې مو سټایل اپلای کړل ور سره مو فار ایگزامپل دا مې اټالیک ان کړو لږ مې په سایډ کړلو و لاین مم ته لاندې ولګالو تاسو ته به دا لاین ښکوري که نه ښکوري زه به یې لږ غاټ کوم چې وښ ښکوري یا به دغه نه دا څه شی وکړم دغه به زه دا فونټ کلر بوله بیرته بلیک کوم چې ویزیبل شي. دا مو څه شی کړلو بلیک مکړلو په دغه کې خیال وکړم ما به ملټیپل چینجز وکړل. ګوره بولډ کړی مې اوس مو ته څه پته لګي چې په دغه باندې مو کوم کوم قسم چینجز کړي دغه ځنه مونږ ته ښکوري دا مو بولډ کړی دا مې اټالیک کړی دا مې انډرلاین کړی سره دغه لمو بلیک کلر ور کړی دا مختلف قسم فارمیټینګ ما په دغه باندې وکړلو. اوس زه چې شی غواړم زه غواړم چې دغه چې کوم د فارمیټ ته زی دغه زنه دا کاپی کوم دلته زراغنم یو پر کلیک م په وکړو مو سره چې شو دا چې کوم فارمیټ ته دا مو سره کاپ چینج شو کاپی شو ولو دلته زه چې کوم فار ایگزامپل دا م سلیکټ کړلو او پرې مخ مو سره چې شو ولو ټیکس کاپی نه شو ولو چې کوم فارمیټ ته فارمیټ کاپی شو ولو. نو که ته وغواړې چې ته څه فارمیټ د یو ځای نه کاپي کې بغیر د شي چې دا وکړې دغه ځای کې سلیکشن وکړي دلته یو ګوري چې کوم کوم فارمیټ ما په اپلای کړی دی ته دا سلیکټ کړه چې کوم فارمیټ ته غواړې چې کاپي کې دلته کلیک وکړه. اوس ګوره که دلته زه دا سلیکټ کړم دا فارمیټ دلته نه را درومي سلا ځکه چې دا ما ون ټایم مخ کړی وو
اوس په یو ټیم کې کته وو وړي چې دا فارمیټ یو په رزه کاپی کوم او په ملټیپل ځایونو کې زی استعمال کوم دا به سرنګي کې بار بار زدا سی ونه کوم چې زدا سلیکټ کوم ویل تکلیک وکم بیا راشم فارمیټ اپلای کوم بیا سلیکټ کوم بیا فارمیټ اپلای کوم زب دا بیا سلیکټ کوم فار ایگزامپل دا مو سلیکټو دل ته چې کوم فارمیټ پینټر دی په دغه باندې بچو کې ډبل پیر به زر زر بچ شو کې دوا پیر به یا دوه پیرونه زیات ډبل کلیک په وکه نو دا به تاسو سره چې وشي اوسې ګورم مثال په تور باندې دل ته مو شو کړو دا مو سلیکټلو دا په وشولو دل ته مدا سلیکټو په دغه باندې وشولو دا مو سلیکټو چې کوم ځای زه سلیکټ کوم په هغه باندې به مو سره چې شي کېږي د فارمیټ په مو سره اپلای کېږي دوه طریقې سنگل کلیک ته په وکړو اوس ګوره که دل ته خیال وکړي د مو سره سلیکټ دی چې کومه پرې سلیکټ وي په کوم ځای کې چې زه کوم ورډ سلیکټ کوم کوم پیراګراف سلیکټ کوم دا کوم فارمیټ چې مو کاپی کړی دا به مو سره اپلای کېږي نو دا موږ سره چې شولو نو که خیال وکړي په دغه ټیپ کې چې څومره آپشن دي په اگزامپل باندې موږ ټول هم چک کړل اوس رسو فار ایگزامپل دغه نیکسټ آپشن چې کومې موږ سره پکې دي دا ګورو چې په دغه کې موږ سره کوم کوم قسم آپشن نور دي زه به څه وکړم زه به دلته لږ لاندې راکوشم په دغه ځای کې مو مثال په تور باندې اوس دا چې کله ته دغه ځای نه ختموي ګوره زه دلته راغلم ګوره مثال په تور باندې دا لاین مو سلیکټ کړلو ما سره دغه ټول لاین باندې چې شو شو دا په اپلای شو زه غواړم چې دا فارمیټ چې کوم په ما سره دا ختم شي دغه ځنه زه به په دغه باندې کلیک وکم ما سره چې شو شو دا نارمل شو له اوس دا سره کوم ما سره نه په اپلای کیږي نو کلم چې یو تاسو سره یو آپشن وی اصل ته وګوري چې راول شي نو په ځای کې کلیک وکه که چې ختم دي شي بیرته کلیک وکه په دویم پر کلیک باندې یو تاسو سره ختم شي اوس مثال په تور باندې زه غواړم چې په دغه کې دا کوم دل ته کوم پراپرټیز دي دا پراپرټی اپلای کوم اولنۍ پراپرټی چې کوم موږ سره دی دغه ته موږ سي دغه ته موږ یو د فونټ فیملی کوم قسم فونټ ته غواړي چې موږ سره دل ته په دغه باندې اپلای شي اوس ډیفالټ کوم موږ وکړو کوم یو فونټ اپلای شوی کیلیبری فار ایگزامپل زه دغه ځنه دا چې کنده مو سلیکټ کړلو ای سلیکټ نه بار زه دلته راغلم اوس د مو سره ډیفالټ فونټ ته زه دلته راغلم شی مو کړلو دا مو ټی ټایم نیو رومن کړلو اوس ګوره په دغه فونټ او په دغه فونټ کې تاسو ته بخورا پته لګي چې یو یو قسم دی او بل بل قسم دی مطلب دا په بازی ټینګ کې مونږ ته نارملی کچا نه بختنه وکړه چې دا اوس مو تاسو ته ویلی چې زه بهر شای تاسو ته لنکام د پریکټیکل سره نارملی تاسو په یو ځای کې وښو تاسو دفتر د پاره څه اپلیکیشن یا څه لیکو آ کې کوم یو فونټ استعمالیږي دوه قسمه فونټ استعمالیږي یو ټایم نیو رومن استعمالیږي که بیا داسې ډیر چنګن مشر د پسر راغی نو یو سپیشل فونټ استعمالیږي کوم یو استعمالیږي دا مو سلیکټ کړلو خو دا کمتر خلک دي مکزیمم د ټایم نیو رومن استعمالیږي دا مو سلیکټ کړلو په دغه باندې زه اوس غواړم چې هغه فونټ اپلای کوم دلته مو چې وکړلو کلیک مو وکړو دلته مې مو سره د پراپرټي بار دغه ځکه په سلیکشن باندې راغی کلم چې ته سلیکشن وکې دلته مو راسي دغه ځکه به زه چې ولیکم زه به ولیکم بوک مین مو سره لیډی دا سلیکټ دی که خیال وکې دغه ځکه هغه فونټ راغی بوک مین اولډ په نامه باندې دی انټر مچ یو والو نو اوس دا درې قسمه فونټ دی مو سره راغل ګوره دلته مو کلیک وکړو دا مو سره ټایم نیو رومن دی دلته مو وکړو دا مو سره کلیبری دی او چې دلته مو وکړو دا مو سره چې شي دا مو سره بوکمن دی اوس کله ګور ته خیال وکړو تاسو مطلب ډاکومنټیشن کتلې مختلف لیټرینګ کتلې نو په لیټرو کې به میکزیمم دغه قسمه لیکل به تاسو ته کچیر ته دفتری کاغذونه کتلې نو دا قسمه لیکل پکې نو دا کوم یو فونټ دی دلته مو سره سلیکټ دی دا مو سره بوکمن اولډ اوس نارملی د فونټ سایز څومره استعمالیږي ریکمینډډ په خو ځایونو کې چې زه کومو کې پاتې شوی یم هغه 11 وښیي خو په دا کې هم ځینې کسان دی چې نظر نه کمزوري ځکه چې مشران اکثر په عمر په تیر شوی وي نو آیا یي چې نه خیر دی 11 نه دا د 12 یي نو مکزیمم موږ سره چې کوم د دغه فونټ کومه مطلب سایز دی دا مو سلیکټ کړو زه اوس په دغه ټول ځای باندې د فونټ سایز اپلای کوم دلته ته ډایریکټ په 12 لیکلو باندې دا 12 کلای شي چې وایي لیکلو انټر یې کنه مو سره شیش ولو دا سایز زیات شو کته چې زی داسې نه کم کما اوم زیات اوم دلته مو سره دوا آپشن دي دا باندې چې شي کیږي مو سره فونټ انکریز کیږي فار ایگزامپل دغه باندې مو کلیک وکړو نو ګوره مو سره شیشي فونټ مو سره زیاتیږي اوس دلته څومره شولو 18 ته ورسېدو مو سره دلته سایز اوس کزو وایم چې نه زی کما اوم نو زه به څه وکړم واپس په چشي باندې په دغه وړه اے باندې به کلیک کوم نو دا مو سره واپس بره راول دا اوس په دغه ځای کې یو کوېشن پیدا ویږي چې آیا دا فونټ بغیر د دغه ځای راتلو دغه ځای ټایپ کې دونه د ز غټاله وړو کې کالې شم کیبورډ د شارټ کټ نه غټاله وړو کې کالې شم سرنګي غټاله شم په کیبورډ باندې موږ سره کنټرول شیفت او دلته دا ګریټر سیمبل دی دا ګریټر ته د ښ سیټ ته دوی غټي خلی وي کوم سیټ ته مطلب دا چې د مال د غس لاس ته د خې سیټ نه چې کومې غټي خلی دي دا ما ونی ولو دا کوم داسې ایرو شانتی وي دا ما سره پریس کړلو ګوره ورته وسه شي کیږي په
سائز دلته پوس ګور غ ویلیو ته 22 24 26 28 30 34 تو سره چه او شو سائز بی خیز یاد شو زی بیر تا کما اوم کمی بی چې شی باندې ما سره سلیکشن او ما سی ده د کوم اسمالر ولا ایرو ده دغه نه مون شی وکړلو 34 شولو 28 شولو 26 شولو 24 شولو مطلب نه چې سومره زو غړم دا ضروری نه ګوره ما 10 نم کام کړلو دلته مته چې جو کو 7 نم راوستو نو بغیر د دغه زل د تلونه ته په شارټ کټ باندې چې کوم زی وغړی ا کمال شي زیاتاله شي زه د بیرته 12 جوړوم سلیکټ یې ما سره اره دی کنټرول شیفت او ګریټر باندې ما سره 8 شولو 9 شو 10 شولو او ما سره 11 12 ما سره 12 شولو نو دا مونږ د کیبورډ د شارټ کټ نام چې کالی شو غټالی شو وړوکی کالی شو ګوره دا مونږ سره فیملی دلته که مونږ وکسو یې مونږ سره مختلف قسم ګوره دومره قسمه لینګویج دي دا مختلف قسم فونټس دي دا به تاسو والا کې دومره نه وي خو زه چونکې ګرافیک والا دغه وړکو ته ګرافیک کم کار کوم نو په داسې فونټس په دغه کې دي چې په ګرافیک کې استعمالیږي نو یغې وجې نه څه سافټویر مو انسټال کړي یغو کې خپل فونټس دي څه ما همداسې انسټال کړي نو دومره به تاسو والا کې نه وي خو وي به پکې کم از کم نو دا چې کوم قسم فونټ تا ته ریکوایرډ وي اته پکې استعمالولی شي په دوزه کې یو اکسترا شی درته وښیم فار ایگزامپل ما کنټرول ان ووالو زه مثال په تور باندې چلې لیکل کوم په اردو کې کوم اردو لپاره به کوم یو فونټ زه استعمالوم اردو به لیکم څرنګه په کیبورډ باندې دا خو اوس په انګلیش کې ګوره زه چې شی لیکم ما سره انګلیش کې لیکل شي دا ما پاس کړلو دلته ما سره په کیبورډ باندې دوه بټن دي کنټرول او الټ شیفت او الټ شیفت او الټ مو ووالو دوزه کې لاندې تاسو کتای شو ما سره چې راغی کیبورډ چې شو اردو ته شولو اوس چې اردو ته شو دا چې کوم دلته فون ته دا اردو لپاره نه زه مثال په تور باندې لیکم زه اردو لیکم چې شی ولیکل شو و خو لیکل شو خو داسې دی چې لکه سم ویزیبل نه دی نو زه به دا چې شی کنټرول زیډ باندې به دا بیرته ختم کړم زه به دلته راشم دوزه کې به کلیک وکم دلته موږ سره یو فون ته جمیل نوري نستلیک دا مسله کړلو زه به چې شی وکم دوزه کې به دا فون خو ما سره اردو خو په دغه سایټ شروع کیږي دا انګلیس والا په سایټ کې دا به زه واړم د اردو والا سایټ ته فار ایگزامپل دلته ما چې شی ولیکلو دلته زه د خپل سنټر نامه مثال په تور باندې لیکم ما ولیکلو المدینه او دا مثال څرنګه لیکل شي دا څه پته لاګي دا د ټایپنګ سره چې پریکټس پوکو بیا به تاسو ته به کیسه مشکل نه وي دا ما ولیکلو فار ایگزامپل دا ما سلیکټ کړلو اوس که زه دغه کوم شارټ کټ ما استعمالال او په انګلیش کې کار کړی دا ما اردو ته اړالی دی وخت ما چې ور کړی او فوزی ګورم چې کار پکې کی کنه خو په کار نه چې کار پکې وکی زکه چې اوس د دغه چې کوم فیګرز دي دغه مینینګ خو اردو ته وخت دی بهرحال ټرای په کوچ کیږي کنه کیږي کنټرول شیفت او په ګریټر باندې کار یې پکې وکړلو نارملی په کورل ډرا کې د په دغه باندې بیا کار نه کی چې کله لینګویج والا چینج کی د کیبورډ والا بهرحال دغه دغه ځنم دلته نه کړلو مثال په تور باندې نو دلته براشه دغه ځنه ته ولا چې کړی شي سایز ولا کمال شي او زیاتاله شي اوس په خپل ځاني باندې تقریبا یو سمستر مخکې ما په خپل باندې په کالج کې چونکې زه کنټرولر یم په کالج کې نو ما په خپل باندې د اردو پیپر په خپل نه شو کمپوس کړی ما اردو لیکل نه شول کړی سره دغه چې مطلب ما یې فیل کړی په کمپیوټر ساینس کې نو که تاسو په دغه لیول باندې زده کړو نو مطلب دا چې ما نه وته کاله تاسو په کمپیوټر کې مخکې شو په دغه لیول باندې نو دا به انشاءالله تاسو ته به پکې هیڅ مسله نه وي اوس کوم شی په کوم دلته خو ما سره انګلیش لیکل شوی په کوم بټن باندې کومه یو مطلب الفابیټ د عربی ولا لیکل شوی یا د اردو ولا لیکل شوی دا به زه تاسو سره دوه تصویرونه شیر کوم چې په فرست ټایم کې تاسو وخت تکسو یغ نه هیل په خلو بعد کې چې یو پر یو اسایمنت یو پیپر زه تاسو لیر کنج دا کمپوز کو په خپل باندې او عام یو پر کمپوز کړ نیم نه زیات ورډ به تاسو ته په یو پر باندې یاد شي بیا به کې سم مسله نه په آ کې دا فار ایگزامپل ک څوک ربی لیکي دا شت شو مات شو لو زبر شو زیر شو لو دا به کې سرنګ لیکل شي ډبل پیش شو لو یا ډبل زبر شو یا ډبل زیر شو لو دا به تاسو سره بزه یو دوا ایمیجز به سره په ګروپ کې تاسو چکم ګروپ ته په دغه کې به سره شیر کم یخ په بیس باندې پریکټس پوکو بیا به ته یې مسالم پکې نه ضروری شي په کې شي چې دغه کې فار ایگزامپل زه اوس غواړم چې زه دا بیرته انګلیش ته واړم دلته ما کلیک وکړلو دلته مچ شی وکړلو انګلیش ته مواړلو اوس که مثال په تور باندې دغه ځکه چې شی لیکم نو دا به ما سره پچو شي کې په انګلیش کې به لیکل شي ما سره اردو کې نه شي لیکل نو دا لینګویج اړال او اړال دغه لپاره موږ سره فار ایگزامپل سیمپل په کیبورډ باندې الټ او شیفت په تور باندې تاسو دا شی کړای شو نو دا خو د اردو ولا لیکل شو بهرحال چې لګ مخ کې لو شو په د اردو سره به تاسو له نور هینډس او ټیپس هم ورکم مثال په تور باندې پیپر جوړاو پاکه د ټیک مارک ته یا د کراس ته
دغه لپاره دلته چې داسې سیمبل نشته دا په چشي باندې روسی دغه لپاره یو خپل فونټ دی. دغه نه علاوه دلته یو فونټ استعمال شوی دی سره د دغه کار ارتعام په اکسل کې کم چې عام موږ سره څرنګه کیږي. فار اگزامپل دلته ما چه شی ولیکلو، دلته ما یو نمبر ولیکلو، دلته به زه څه شی شولم. دا هم ډېر ضروري دی تاسو ته به لږ د فونټ پته ولګېږي. ما مثال په تور باندې ولیکلو 21203-9026 فار اگزامپل 392-3 دا اوس ما سره څه شی دی؟ دا یو شناختي کارډ نمبر دی. زه غواړم چې دغه نه دلته څه شی جوړ کړم، بارکوډ ته جوړ کړم. دا ته څرنګه جوړېږي؟ یا مثال په تور باندې دا به زه لږ کم کم دغه ځای کې به زه څه شی وکړم؟ د دغه لپاره به بارکوډ تاسو به کتلي په مختلفو شیانو کې به بارکوډ تاسو کتلي یي. دلته به زه ایکول فار اگزامپل په دغه ځای کې به زه دا به زه ختم کړم واپس په دغه ځای کې به زه کلیک وکړم. دلته به زه ایکول ولیکم، دا به وکړم، مطلب دا انټر بپس یو هم دا ویلیو ما سره دلته راغله او دا خو بارکوډ نه دی چې نه دی دغه لپاره خپل فونټ دی. دلته به راشي دغه ځای کې به زه څه شی وکړم؟ هغه سپیشل چې کوم فونټ دی هغه فونټ په سلیکټ کړم، ایرته وښوم چې کوم یو فونټ دی. دا یو فونټ دی، په دغه مه کلیک وکړلو تاسو وکتو دا څومره په اسانه باندې دا کار وشولو. تاسو به مختلف په ملټي پروډکټ باندې څه شی کتلی یي، دا شی به م په کتلی وي وختین کې خلک په سوچونه کې. دا اوس داسې ایکوریټ انفارمیشن دی چې کلم ته دا په چشي باندې په کیو آر کوډ یا په بارکوډ ریډر یو خپل سافټویر یي په هغه باندې تاسو سکین کړلو تاله به اگزیکټون دا شیر کوي. مثال په تور باندې دلته ما سره چې د کوم انګسیری دغه کې مختلف په دغه کې چې د کوم دلته مون سره دغه فونټ نامه راغله سی آی ای کوډ 39 تا دغه فونټ نامه او که تاسو انسټالو تاسو په سیستم کې بنئ نامه چې سی آی ای کوډ 39 په ګوګل کې په سرچ کې ورکو یو فونټ په سره ډاونلوډ کوي. اوس سره په موبایل کې ډیټا نشته په دا باندې بم بیا پوی کوم کوم ځای نه به ډاونلوډ کوو چې ډاونلوډ کې به انسټالوي سرنګي. نو دا په نه خو سره تاسو ته موخال چې مطلب دا چې د دلته څومره فونټس دي دا فونټ مختلف فنکشنلټی لپاره ډیفاین شوی. دا اوس عام لیکلو او عام لیکلې ما سره یو سپیشل سټرکچر ته وړل خدا به زه واپس دغه ځای کې ختم کم زه به راشم دلته دغه خپل کار له. فار اگزامپل اردو کې مې اوس فی الحال مونږ فوکس نه دی. دلته مثال په تور باندې زه به لږ لاندې راشم ما سره یو بل پیراګراف نشته لیټ چې دا پیراګراف ما سره لیکلو اوس کې ورکه دلته خیال وکړي په دغه ځای کې ما سره میگزیمم چې کومې مونږ سره دغه لیکلو سټایل په دغه کې اپلای شوی دی دغته مونږ څه یو دغته مونږ پراپر یو پراپر کومې پراپر هغه یو سټایل چې هر د جملې اولنی ټکی کیپیټلی نور تر د لاسټه پر استعمالي اخته مونږ پراپر یو. دغه نه علاوه داسې ممکن دی چې ټول ورډز یې تاسو سره کیپیټلی دا ممکن دی چې پهله ټکی مې سره استعمال وي خو نارملی د رولز مطابق د یو لینگویج د رول مطابق یو لینگویج موږ سره دا شی انګلیش دی د رول مطابق موږ سره ولنای ټکی کیپیټل وی نور موږ سره سمالی. نو دا ته مختلف قسم د کیس چینج کالې شي دای کوم ځنه چینج کیږي دلته موږ سره یو آپشن دی ګوره شی لیکل دی په چینج کیس. اوس مثال په تور په دغه باندې ما کلیک وکړو دلته شی لیکل دی دا مو سره الریډی په دغه سټایل کې دی چې دا سینټنس والا کې مطلب زه دا چې شی کوم زه دا لوګوز دلته ګوره که وکسي مثال په تور باندې دغه د اولنۍ ټکی کیپیټل دی کنه دا ټو والا ما چې شی وکړو ګوره په دلته په لور باندې ما کلیک وکړو دلته تاسو کتای شو دم سمال شولو دم سمال شولو مطلب د هر فول سټاپ نه بعد چې په کوم ځای کې نو ټکی سټارټ شوی وو دا ما سره سمال شو مطلب دا که تاسو سره ریکوایرډ وي یو غا ټیکس تاسو سره وي ورته وی چې ټول په یو پړک کې کنورټ کا سمال تا. نو هغه چې ته ځان خلک چې شي کینا نان پروفیشنل خلک پرنٹ یو بس ځان ته یې خی بیا لګي یو ورډ لیکي حالان کې دغه بلټ ان دا کریکٹرسٹک دا فیچر شته چې سلیکټ کا او کلیک وکا وش ولو اوس کوم مثال په سمال کې وی ته ای وی چې نه په کیپیټل کې په کور دی واپس دل تر شمه مو سره دا سمال کې دی مو ته ټول په اپر کیس کې په کور دی کلیک م په وکړلو ټول مو سره چې شول په اپر کیس کې شول په ځنی ټینګ کې په ځنی سافټویر کې یا په آنلاین اپلایز کې تاسو له مختلف قسم فارمیټ لري یا کوم قسم فارمیټ د هر یو ورډ اولنۍ ټکی وړو کې نوري غټ وي عام موږ سره څنګه کیږي. فار اگزامپل دلته زه راغلم دلته موږ ورته سي دلته موږ ټوګل کیس یو په دغه باندې م کلیک وکړلو فار اگزامپل دلته موږ شو کړلو مو دا ورډ سلیکټ کړلو دلته راغلم دا م چې وکړلو اسمعیل خی دا م ټوګل کړم تاسو ورته کتای شو اپلای شو که اپلای نه شو اپلای نه شو دا به زه نه وای هغه کولا وکړم. فار اگزامپل دلته ګوره زه پکې سایز نه ورکم چې سایز نه ورکم پر رینډم فنکشن باندې څومره پیراګراف 15 پیراګراف جنریټ کیږي انټر مکړلو دا کاونټ کو یو دوا درې څلور پنځه
پنځه پیراګراف مو سره چې کله سایز ور نه کی ا کنسیډر کی چې بل پنځو پیراګراف د باندې تاسو ار شي انکړای شي او کله پنځو نه زیات ته په کوری ته په کې ویلیو ور کاو 5 6 7 8 5 ور کې 5 یر ته 5 نه کم په کوری درې ته په کوری نو اکی ته 3 ور کا فور ایگزامپل دل ته مو شی کړلو مو دا ورډ سلیکټ کړلو ز دل ته راغلم دوزه کې مې چې وکړو په دغه ټوګل باندې مې اپلای وکړلو اوس کتای شو دلته مو سره چې وکړلو اولنۍ ټکه مو سره چې وکړلو اسمان وکړلو بکه یې ټول ورډ څه وکړلو د کیپیټل کړل فور ایگزامپل دا مو سره لیکړو د ډاکومنټ د ډاکومنټ چې کوم زدا کنورټ کوم دا د شي ته د ټوګل کیس ته کلیک مې په وکړلو دا مې سلیکټو دا څه سلیکټ شولو دلته زه راغلم تم فور ایگزامپل دا پی اپلای کړلو دا مو فور ایگزامپل سلیکټ کړلو ټوګل ل زه راغلم دا سلا پکې ودا د وزنه به دا غ بانکو هایلایټر به بانکو بیا به ټیک شي فور ایگزامپل دلته مو چې وکړلو دا مو سلیکټ کړلو دلته راغلم دغه باندې مې کلیک وکړلو یا فور ایگزامپل دا ما ټول کیپیټل کړلو دا ما سلیکټ کړلو دلته اوس چې وکړلو کنورټ وکړلو استعمالیږي پونده کې پته نه لګي چې په دغه افس کې کې دي چې څه مسله په کې راغلي ځکه چې وخت ډیر وکړلو نارمالي دغه استعمال نشته دی که تاسو مطلب یوز نه کړلو دا څه به تاسو چیرته نه لیټر لیدلې نه به اپلیکیشن لیدلې چې په لټه کې وړو کې نور په کې ټول غاټ وي خو بهرحال کله ضرورت شونه دا موږ سره په کوم ځای کې شته په هوم کې دغه ځای کې دا آپشن موږ سره شته اوس دلته چې شي کیپیټلایز ایچ ورډ هر یو ورډ مو سره شي کې کیپیټلایز ک کلیک ما په وکړلو په لټه کې کیپیټل کو به مو سره شي وکړو دا هر یو ورډ اولنۍ ورډ مو سره کیپیټلایز کړلو اوس فور ایگزامپل که دلته موږ سره وکړو د لاندې چې کوم ریبنز موږ سره راغلي دي دا موږ سره د څه شي لپاره دا د بورډ کېدو لپاره استعمالیږي دغه شارټ کټ شی دی چې ما سره آلریډي سلیکټ دی کیبورډ نه مو کنټرول بي ووهلو دا یې ما سره بورډ شولو اوس که زه وغواړم د پسې چې کوم دی د په سایډ باندې آی دغته موږ څه دغته موږ ایټالیا کې یو دغه شارټ کټ موږ سره کنټرول آی دی کنټرول آی مو ولو بولډ هم شولو دواړه پراپرټي مې په اپلای کړې په سایډ باندې داسې بینډ هم شولو چې موږ ورته ایټالیا کې یو اوس مثال په تور ته انډرلاین یو سکینو لپاره کنټرول یو دی کنټرول یو مو ولو یې مو سره انډرلاین هم شولو او کدا ته وغواړي چې دو ځنې ته ایکسس یوز کینو دغه باندې فار ایگزامپل مو کلیک کړو انډرلاین کې په موږ سره مختلف قسمونه دي په دغه کې ته کوم قسم انډر ډبل لاین انډرلاین غوړي په دغه باندې کلیک وکړه فار ایگزامپل مضبوط غوړي دا نارای غوړي دا د ډاټډ انډرلاین غوړي د سبو مختلف فارمز کې مختلف انډرلاین نمونه لیدلی نو په دغه کې چې کوم قسم هم تو غوړي ته پکې راوستای شي او ک انډرلاین بیرته ختموي نو دلته بشو کې په نان باندې کلیک وکړي ای تاسو سره به انډرلاین ختم شي اوس دغه نه علاوه فار ایگزامپل کوم وګسو فار ایگزامپل دا مو چې وکړلو مو دلته یو ټیکس ولي کلو پر رندم فنکشن باندې په ټو پیراګراف کې انټر مکړلو ما سره اوس هغه پریویس پراپرټي اپلای وا په دغه پیج کې ځکه دوزه کې اپلای شولا دا فار ایگزامپل مو چې کړو دغه ځای پر مو دا فونټ سلیکټ کړلو یموږ سره په بازي ټینګ کې چې شي وي د کتاب یا د چې یو شی په منځ کې کوي وا غلطي وي نو موږ په پین باندې په کرخه وکړو اګه ته وګورئ چې ته په ډیجیټل فارم کې وکی تو سره کتاب په چشي کې ده په سافټ فارم کې ده یو نوټ سر سره په سافټ فارم کې ده ته چې شاله درخواست ویلو نو یې ته شی وکی مطلب یو چشي لیکلې یو ډاکومنټ یو کې غلطي په پین یې تر کراس کی وخت موږ سترایک یې یو دغه تل ته موږ سره چې ګوره موږ سره سترایک ثرو په دغه باندې مکلیک وکړو نو دا مو سره چې شولو دا مو سره داسې کراس شولو او دا موږ سره په چشي باندې دلته آپشن ده سترایک ثرو په ثرو باندې موږ سره دا شی کیږي که بیرته ختموي سلیکټ الریډي د ویم پر کلیک پوک کده مو سره ختم شولو دغه نه علاوه په بازي ټینګ کې دلته ګوره مو سره یو سبسکرپټ ته یو سوپر سکرپټ ته فار ایگزامپل مو سره چې شي په کور ده د یو فرمولا اوس فرمولا دو خو موږ ته فرمولا نه کوي دا د وبو فرمولا او ایچ 2 او زه چې شي کوم د دو چکو ما دغه نه زه شي کوم دغه نه زه جوړوم فار ایگزامپل دغه باندې مکلیک کړو دا زلون دی بیس لراوالم کلیک مپ وکړو اوس مو سره چې شي شولو که ویزیبل نه وي دغه زنه به زله غاټ کم نو اوس مو سره فارمولا د ایچ 2 او ولا شولا یا په بازي ټینګ کې مو سره چې شي فار ایگزامپل مو سره ایکس سکوير
پلس وای سکوئر پلس 2 ایکس وای دا موږ سره فارمولا دا اوس ټیک تو چې دا اخرنی خو ټیک دی خو دا پہله خو سکوئر خو په دغه شکل کې نه وی زب چې حکم زب دا سلیکټ کم سلیکشن نه بعد بدل تک کلیک وکم ادا نه بعد بز چې حکم دا به سلیکټ کم سکوئر بوتلو دا پر دغه ځکه به کلیک وکم نو دا مو سره شش ولا ایکس سکوئر پلس میتھمیټکس پوینټ اف ویو سره یا به په پاور کې او شای وی یا به په بیس کې وی موږ سره نو آی موږ سره په چې شی باندې کیږي موږ دا پر موږ سره دا دوه آپشن دی ادا نه علاوه موږ سره مختلف قسم په دغه کې چې شی په فونټ کې افیکټس دی اوس ته مثال په تور باندې کلم دل تمو چې ولي کلو فور ایگزامپل دل تمو یو میسج ولي کلو هغه میسج مو چې ولي کلو دا مو ولي کلو المدینه انسټیټیوټ فور ایگزامپل of IT بکم فار ایگزامپل المدینه اوس دا مو هغه ډیفالت چې کوم فارم ته استعمال کړی او هغه سټرکچر کې دی دلته زه راغلم دوزه کې مثال دغه راغلم دا اوس دا سټایل شولو دغه راغلم دا سټایل شولو چې کوم هم پته وغواړي نو دوزه نه چې کړی شي دا دوزه نه په مختلف قسم تاسو به په ډاکومنټس کې دا کتلی وینو دا موږ سره په دغه کې بیلټین دي تاسو جوړېدو ضرورت پکې نشته مثال دغه سی په بازي کې سیرت جوړه شوی نو دا دوزه نه په مختلف قسم فارمیټینګ په تپی پلی کولای شي چې کوم مر طریقو کلیک په وکا او دا الریډي د کوم فارمیټینګ نه دا په دغه باندې اپلای شولو نو دا موږ سره یو آپشن شولو ا دغه نه علاوه مثال په تور باندې دا خو مو فارمیټینګ وکړو اوس دغه کته کوم مثال په تور باندې دا بیکګراوند دی بیکګراوند کې کلر چینج کېدل غواړي نو دغه سره موږ سره کوم یو آپشن دی مو دغه بیکګراوند کلر چینج کړو دا پر موږ سره دا دی او چې کدا کوم ټیکست دی ټیکست کلر چینج کې کور دا ټیکست دی مو سره زه غواړم چې دغه ټیکست کلر چینج کم ای ټیکست کلر چینج کې دو بلیک دی مو سره ای دغه زنه مچ شکلو فور ایگزامپل دا مو ریډ کړل نو مو سره چې شولو ریډ شو د ټیکست کلر د پاره موږ سره دا آپشن استعمالیږي او د بیک گراوند د پاره موږ سره دا استعمالیږي نو دا چې څومره آپشن وو دا وشول اوس دغه نه چې زیات شي بیا ما ته خو څه مثلا نشته دی خو تاسو ته بیا به تاسو باندې زیات شي کوشش په وکړو چې دا څومره آپشن دی خدای موږ سره چې دا څومره فارمیټینګ په موږ اپلای کړی هغه فارمیټینګ فور ایگزامپل ما بولډ کړی دی ما مختلف ګوره زه په دغه باندې کلیک کوم ګورم چې کوم کوم صرف او صرف موږ سره چې شی نه ختمیږي چې دا موږ سره کوم دغه بیکګراوند د هایلایټینګ کلر ورکو دا نه ختمیږي ګوره ما شی وکړلو فارمیټینګ ما کلیر کړلو چې کلیر ما کړلو نور قسمه فارمیټینګ ختم شولو ګوره دلته چې څومره فارمیټینګ مو اپلای کړو د پدا سلیکټډ ایریا کې آی مو سره ختم شو ګوره مثال د بیرته کنټرول زیډ باندې تر کم دوزه کې مو شی وکړلو دغه مو هایلایټ کلر هم ورکړو دا مې فارمیټ ته کنه اوس په فارمیټ باندې دوزه باندې مو کلیک وکړو ګورو چې چه شی په دغه فارمیټ کلیر کې دوه باندې ختميږي کلیک مې په وکړلو مو سره چې وشولو دا فارمیټ ختم شولو اوس مثال په تور باندې مو چې د څومره ایریا دا مکمل دا مو سلیکټ کړل یم مله د غون ډاکومېنټ مو سلیکټ کړل دل ته مو په چشي باندې کلیک کړو په دا فارمیټ کلیر آپشن باندې مو کلیک کړو اوکې مو کړلو ګوره دا مې مو سره خپل نارمل لا لاړو دا هر څه لاړو نارمل لا دا غا چې څومره آپشن مو دغه کې فارمولې پلی شي عام لاړې خو چې کوم کلر مو دوزن استعمال کړي مطلب دا چې واحد هایلایټ یو داسې آپشن دی چې دا په فارمیټ کلیر باندې نه کلیر کی دا به شي کې دلته براسي دوزه کې به شي کې دا به نو کلر کې دا به تو سره بیا ختم شي نو دا موږ سره دا دوا فونټ ولا چې کوم ری بندې او دا کلی بورډ ولا دا موږ شي وکړلو دا موږ نن په نن ویډیو کې وکړل نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو.